سلام زمو خبری ټولګي ته خره غلاست. نن دوشنبه د 1340 نیم کال د غوي 14 مچې د 2015 میلادي کال د میله 40 منټې سره سمون لري. په سر کې د مهمو خبرونو سر ټکی د ولسمشر غنی له کارونو څخه د خلکو د رضایت کموالی. اینها در ابتدا با بلند بردن توقعات مردم به صورت کل عمل کردند، ولی متاسفانه پس از چند خیزش اولی یا چند خیز اول به خصوص در خیز کابل بانک و امثال هم اینا نتانستند که موفقیت به دست بیارند. په بدخشان که در طالبان و په برید که امنیتی ځواکونو ته درنده مرگ جوبله. در کابل در لومړنۍ محکمې لخوا د فرخنده د قتل د دوسیو څیړنه. او د ایران د سپای پاسداران د قمندان لخوا د حوثي اورپکو د مقاومت ستایل. اوس هم پوره خبرونه ویان سمې الله جلالځی. له شپږو میاشتو وروسته د ولسمشر غني له کارونو څخه د خلکو رضایت تر 50% کم شوی دی. د تلو نیوز او ای ټی آر یوه نظر پوښتنه ښیي چې 24.4% خلک د ولسمشر غني په کارونو خوښ دي، په داسې حال کې چې د ولسمشر د کار په لومړۍ میاشت کې 59.9% خلکو د هغه په کار خوښي کړې وه. د همدې نظر پوښتنې له مخې 24% خلک د اجرایوي رئیس له کارونو خوښ دي. په دې نظر پوښتنه کې راغلي چې 1.3% خلک د ملي یووالي له حکومته غواړي چې د امنیت ټینګښت د خپلو کارونو په لومړیتوب کې راولي. د ملي یووالي حکومت له سلو کاري ورځو وروسته د خلکو له نظره د حکومت د کارونو څرنګوالی په یوه نظر پوښتنه کې انځور شوی دی. هغه نظر پوښتنه چې تلو نیوز او ای ټی آر بنسټ د هیواد په 24 ولایتونو کې له 2019 کسانو سره د خبرو پر بنسټ برابره کړې، په کې راغلي 15.5% خلک د ولسمشر له کارونو ډېر رضایت لري، چې په سلو لومړیو کاري ورځو کې هم 20.5% ته رسېده. خو دا کچه د ولسمشر د کار په لومړۍ میاشت کې 59.9% ته رسېدلې وه. د دغې نظر پوښتنې له مخې 20.9% ځواب ورکوونکي د ولسمشر له کارونو په منځنۍ کچه رضایت لري، په داسې حال کې چې دا کچه د ولسمشر په لومړیو سلو ورځو کې 10.4% ته رسېده. په دې نظر پوښتنه کې خلک د ولسمشر له 23.5% کارونو څخه رضایت نه لري، په داسې حال کې چې د ولسمشر د کار په سلو لومړیو ورځو کې دا شمیر 10% وو. خو دا کچه د ولسمشر د کار په لومړۍ میاشت کې 6.2% ته رسېدلې وه. په دغه نظر پوښتنه کې 9% ځواب ورکوونکو په دې اړه هیڅ نظر نه دی ورکړی. در سه نظر سنجی که ما از روز اول کار این حکومت وحدت ملی انجام دادیم، حمایت مردم کاهش می‌یابد، از 84% به 60%، 60% حالا به 47%، زیر خط 50%. این خودش نشان می‌دهد که حکومت داره رضایت مردم از دست می‌دهد و ما میریم به فصل جنگی. نظر سنجی دیگه که در ماه نهم حکومت وحدت ملی ما انجام میتیم دقیقاً مصادف میشه با زمستان، با تابستان و در وسط فصل جنگی هست و انتظار میره که اگر جنگ فصل جنگی درست مدیریت نشه، حمایت مردم کاهش بیشتر پیدا کنه. بل پختنه د اجرایی رئیس د کارونو د څرنګوالي په اړه مطرح شوې ده. 23.3% ځواب ورکوونکي د اجرایی رئیس له کارونو څخه ډیر رضایت لري. 43.5% دغه کسان د اجرایی رئیس له کارونو څخه په منځنۍ کچه رضایت لري، خو 23.5% ځواب ورکوونکي د عبدالله عبدالله له کارونو رضایت نه لري، او 14% کسانو په دې اړه هیڅ نظر نه دی ورکړی. بله پوښتنه په راتلونکو شپږو میاشتو کې د ملي یووالي حکومت د کار د لومړیتوب په اړه شوې ده. 1.3% ځواب ورکوونکي د امنیت ټینګښت د حکومت د کار په لومړیتوب کې ګڼي. 6.5% اقتصادي پراختیا لومړیتوب بللی. 1.1% له طالبانو سره خبرو ته ترجیح ورکړې ده. 15.4% پر ټاکنیزو اصلاحاتو ټینګار کړی، او 4.4% کسانو په دې اړه نظر نه دی ورکړی. اینها در ابتدا با بلند بردن توقعات مردم به صورت کل عمل کردند، ولی متاسفانه پس از چند خیزش اولی یا چند خیز اول به خصوص در خیز کابل بانک و امثال هم اینا نتانستند که موفقیت به دست بیارند و به نیازهای مردم پاسخ بدن. به امول لحاظ یک افت بسیار وحشتناک را
مواجه شدن که اعتماد را که مردم نسبت به اینا داشتن از دست دادن. پادری ورځو کې د کابل بانک د کړکیچ د عاملینو نیول، په یوه میاشت کې د دې بانک د دوسیو څیړل، په یوه میاشت کې د څرخی پله د زندان د بندیانو د دوسیو څیړل، په یوه میاشت کې په قضایي ادارو کې د اصلاحاتو راوستل او د انتخاباتو په قانون او ټاکنیزو ادارو کې د اصلاحاتو رامنځته کول د ملي یووالي حکومت له مهمو ژمنو څخه دي چې تر اوسه په بشپړه توګه نه دي عملي شوي. طالبانو پرون شپه د بدخشان ولایت په وردوج ولسوالۍ کې شاوخوا شل پولیس ووژل. یو شمیر سرچینو تلو نیوز ته ویلي چې طالبانو پرون شپه په وردوج کې د افغان ځواکونو پر څو پوستو برید وکړ او د پولیسو لس پوستې او ولس رنجر او زغروال موټرونه د طالبانو لاسته ورغلل. دا سرچینې وایي شاوخوا اتلس نور پولیس تری تم دي. په ولسي جرګه کې د دې ولایت استازي هم د ولسو پولیسو وژل کېدل مني، بلخو راپورونه په بېساري ډول د امنیتي ځواکونو د مرژوبلې د ډېرېدو خبر ورکوي او اجرایي رئیس هم په دې حالت اندېښمن دی. امنیتي سرچینې ټولنیز ته وایي د بدخشان په وردوج کې د پولیسو پر پوستو د برید پر مهال یو شمېر پولیسو په کندوز کې د پوځ د کنډک له قمندان څخه د مرستې غوښتنه کړې وه، خو دغه قمندان هیڅ ځواب نه و ورکړی. اوس په وردوج کې د زیات شمېر پولیسو د برخلیک په اړه معلومات نشته او دې کار یو لړ اندېښنې رامنځته کړي دي. د امنیتي ادارو لخوا په وروستیو رپورټونو کې په ټول هیواد کې د امنیتي ځواکونو د مرګ ژوبلې 70% زیاتوالي څخه خبر ورکړل سوی دی. د افغان چارواکو لخوا خبرو شویو شمیرو له مخې هره اونۍ کابو 310 تنه د ملي اردو پوځیان او پولیس په تاوتریخوالو کې مړه یا ټپي کیږي. د کورنۍ چارو وزیر نورالحق علومي یو اس آی ډي ټوډی ورځپاڼې ته ویلي، باشند یک بیزی پولیس بود که تقریبا 250 نفر پولیس از سرحدی، از نظمی آمه، از امنی آمه در اونجا جای به جای بودن. پشت سر یا اردوی ملی بود در منطقه زو و در منطقه مکتب زو. اردوی ملی تقریبا دو هفته پیش پشت سر یا را اعلا کرد، هیچ از ایمایه از یا خدا عقب کشید. افغان ځواکونو څخه په هوایي ملاتړ کې د پام وړ کمښت او د سپوږمکۍ له لارې د څارنې او کشف الوتنو نشتوالی طالبان ته اجازه ورکړې چې په آزاده توګه فعالیتونه ولري او په لرې پرتو سیمو کې د افغان ځواکونو پر مرکزونو بریدونه وکړي. ولایت کندوز، بغلان، بدخشان، سایر حوادث امنیتی کې در سرتاسر کشور، حالاتی که در کشور رخ داده در این اواخر تشدید فعالیت های جنگی دشمنان افغانستان نشان میدن. دا د روان کال له پیل څخه په بدخشان کې د مخالفینو پراخ برید و. په لومړي برید کې د بدخشان په جرم ولسوالۍ کې د افغان ځواکونو پر پوستو د مخالف وسلوالو په برید کې څه د پاسه شل پوځیان ووژل سول، لس ونیول سول او یو اندازه مهمات او زیات شمېر زغرګاډي د مخالف وسلوالو لاسته ورغلل. طالبانو په فرا ولایت کې پراخ برید پیل کړی دی. د فرا ولی وایي دا برید د کندوز د برید په پرتله خطرناک دی. د فرا ولایت امنیتي چارواکي وایي په سلګونو طالبانو له شپږو لورو څخه بریدونه پیل کړي دي. د فرا د ولایتي شورا رئیس دا بریدونه بېساري ګڼي او زیاتوي چې فرا ښار ته نږدې سخته جګړه روانه ده، خو د ظفر قل اردو قمندان وایي افغان ځواکونه به دا بریدونه په شا وتمبوي. لایوې اونۍ راهیسې په فرا کې د طالبانو او افغان ځواکونو ترمنځ نښتې روانې دي. خود دغه ولایتي شورا رئیس وایي د دوشنبې په سهار په سلګونو مخالف وسلو په سپکو او درنو وسلو سره د دې ولایت په ځینو برخو برید وکړ او له افغان ځواکونو سره یې جګړه پیل کړه چې دا جګړه تر اوسه روانه ده. خود مرکز شهر تا همین لحظه جنگ ادامه داره او پولیس ما شهید دادن، حوالی ما تلفات دارن او وضعیت فعلا هم در حالت جنگ است. ما خانه لابل خود فراد امنی قماندان وایي طالبانو د شمالګا سور او د فرا ښار پر سویل برید وکړ او په لسګونه بهرنیو جنګیالیو هم له طالبانو سره په دې برید کې ګډون کړی. نوموړی زیاتوي په دې جګړه کې دوه افغان پوځیان وژل شوي او دوه پولیس هم ټپیان شوي دي. د فرا ولی وایي ډېر خطرناک برید دی. د ترتیبات او پلانګزاري لازم شاید دشمن هغه خپل ټول نیرو لکه چې په شمال کې استعمال کړه، برابر به په دوی تلاش کوي چې په جنوبي او جنوب غربي ولایتونو کې هم استعمال کړي. په اورزګان کې به تلاش کوي، په زابل کې، په نیمروز کې، په فراه کې، هلمند کې، قندار کې. اما تر اوسه پورې زه چې ګورم دغه قوتونه چې دوی په فراه کې استعمال کړو او دغه ځواک چې دوی استعمال کړو شاید د کندوز تر جنګ هم حتی د دوی قوتونه ډېر وو، اما په ټولو ساحو کې دوی
شکست خوړلی ده، اوس هم ډېرې ساحې ته دوی حملې کولې. هم افشات لري د 200 مظفر قلی اردو قمندان وایي افغان ځواکونه له مخالفینو سره د مقابلې توان لري. لا دې مخکې هم په دغه ولایت کې د داعش د جنګیالیو د شتون په اړه رپوټونه ورکړل شوي وو. د کابل ښار لومړنۍ محکمه به د چهارشنبې په ورځ د فرخوندې د قتل د عاملینو په اړه خپله پرېکړه اعلان کړي. د لومړنۍ محکمې رئیس د فرخوندې د قتل د دوسیو په اړه وایي دا دوسیې کره څېړنو ته اړتیا لري. د محکمې په درېیمه ورځ 19 پولیس سرتیرو او افسرانو او اوو نورو تورنو خپلې دفاعیې وړاندې کړې. د دویمې حوزې پخوانی امیر چې په دنده کې په نغري تورن شوی د کابل امنیه قمندان او د پولیسو نور چارواکي پړه ګڼي او وایي په ډیرو هڅو سره سره دوی ته مرستندوی ځواکونه ونه رسېدل. د فرخوندې د وژلو د تورنو دوسیې د درېیمې ورځ لپاره د کابل په لومړنۍ محکمه کې وڅېړل شوې. په درېیمه ورځ د فرخوندې د وژلو اووه تورن او د کابل د دوهمې امنیتي حوزې 19 افسران او دوه پولیس چې په دندو کې په ناغېړۍ تورن شوي وو محکمې ته حاضر شو. مازه افسرانوال تورونه یو پر بل پسې لولي او د تورنو د کړنو څرنګوالی او د پولیسو ناغېړي په تصویرونو کې ښیي. په لومړي ګام کې د فرخوندې د وژلو اووه تورن له ځانه دفاع کوي. لا بل خو د دوهمې امنیتي حوزې د امیر په ګډون 19 افسران او پولیس چې د فرخوندې په وژلو کې په بې پامۍ او ناغېړۍ تورن دي د محکمې په درېیمه ورځ خبرې وکړې او په پس کاریو او ناغېړیو کې ټول لوړ پوړي چارواکي ګرم وبلل. د کشف یو امیر چې نیول شوی وایي درې میاشتې کېږي چې کار کوي او وسله یې نه لرله. همدارز د قضیې څارنوال په یو ډول په فساد تورنوي. تعمق بیشتر به این ضرورت است به خاطر تامین عدالت. هیئت قضایی تصمیم گرفتن که سر از این لحظه و فردا در زمینه مداوله داشته باشن و پس فردا ما به جلسه خود ادامه میتیم. د فرخوندې د وژلو دوسیه چې اته دوسیې او 940 کسان پکې تورن دي د لومړنۍ محکمې تر څړونو لاندې دم. په دغو درې ورځو کې 940 تورنو کسانو خپل دفاعي بیان کړي او د دې دوسیې څارنوال هم د تورنو لپاره د سزا غوښتنه وکړه. ولسي جرګې په هیواد کې د نامنوي د زیاتېدو په تړاو نن د ملي امنیت سلاکار د ملي دفاع وزارت سرپرست د کورنۍ چارو وزیر او د ملي امنیت لوی رئیس د ځواب ویلو لپاره راوغوښتل. خو مجلس ته د دې کسانو په راتګ سره غونډه پټه اعلان شوه. دا غونډه د 50 ساعتونو لپاره د تړلو ورونو تر شا وشوه. له غونډې وروسته د ولسي جرګې لومړي مرستیال د هیواد امنیتي چارواکو په حواله رسنیو ته وویل پاکستان تر اوسه د سولې په خبرو کې له افغانستان سره هیڅ ډول همکاري نه ده کړې. که څه هم داسې تمه کېده چې امنیتي چارواکي به له غونډې وروسته له رسنیو سره وغږېږي، خو دا چارواکي له رسنیو سره د نه مخ کېدو له امله له هغې لارې ووتل چې هغه په بیړنیو حالتونو کې کارول کېږي. اجازه بتن ولسی جرګه له څو ورځو وروسته په دې بریالی شوه چې لوړ پوړي امنیتي چارواکي د هیواد په ځینو برخو په تیره بیا شمالي سیمو کې د نامنیو د زیاتوالي د اندېښنو په اړه د ځواب ویلو لپاره دغه جرګې ته ورشي. ټول تمه لري چې پوه شي د دغو اندېښنو لامل څه دی. از مهمانای محترمم جدا تقاضا داریم باید روشن در قبال امنیت افغانستان عوامل اساسی که هست باید ایره روشن به ملت ایره بگویند.
پولیس جرګه کې دوه چارواکو له شتون له څو دقیقو وروسته غونډه د امنیتي چارواکو په وخت نصیر اعلان شوه. د رسنوی استازي د جرګې د ودانۍ په مخ کې په دې تمه دي چې پوه شي د چارواکو ځوابونه څه وو او آیا د ولسي جرګې د غړو قناعت یې حاصل کړ که نه. خو د ولسي جرګې لومړی مرستیال په دې اړه داسې وایي: باز روزی دیگه که جلسه دایر شد تصمیم معلوم می شود که آیا قناعت بود یا نبود. اگر قناعت بود مشکل نیست، اگر قناعت نبود باید استجواب استیضاح. لا طالبان سره د سولې د خبرو په بهیر کې د پاکستان د همکارۍ نشتوالی د امنیتي چارواکو لومړنۍ څرګندونې وي چې د جرګې غړو ته یې کړي دي. در جمع صحبت هایی که سوالاتی که مطرح شد و تا باخر جواباتی که دادن، یعنی از فهمی فهمیده می شد که پاکستان هیچ گونه همکاری نکرد. واقعیت داره. شما شاید خودتان پسانتر بتانین کلیپا را هم پیدا کنین و یک واقعیتی است که پاکستان تا هنوز هیچ همکاری نداره، ده ای کدام شک نیسته. د ولسی جرګې غړي د امنیتي چارواکو په ځوابونو ډېر په غوسه دي او دا ځوابونه غیر مسؤلانه او استازو او خلکو ته د یوې سپارښتنې په توګه ګڼي. از وزیر داخله پرسان میکنیم که در نامنی ها که دست دارن میگن که هستن کسایی. ما بسیار کوشش کردیم که باید قناعت ما را فراهم بکنه. از این فهمیده میشه که خودشان هم دست دارن. که څه هم تمه کېده چې امنیتي چارواکي د غونډې په پای کې رسنیو ته د نامنیو د زیاتوالي په اړه معلومات ورکړي او په داسې حال کې چې د رسنیو استازي د ودانۍ د دروازې په مخ کې د دوی د راتلو په تمه وو، خو امنیتي چارواکي د تالار له بلې لارې تللي دي. دا کورني خبرونه تر لږ ځنډ وروسته به بهرني خبرونه وړاندې شي. بیا هم ښه راغلاست د همڅو بهرني خبرونه. د ایران د سپای پاسداران قمندان د سیمې د ځواکونو پر وړاندې د یمن د اوسیدونکو مقاومت د ستاینې وړ بولي. محمد علي جعفري د سعودي عربستان په مشرۍ د عربي ائتلاف پر وړاندې د اوسي اروپکو جګړه یوه ستره لاسته راوړنه بولي. بلخوا نن د تعز ښار پر سړکونو د یمن د تښتېدلي ولسمشر د وفادار جنګیالیو او د اوسي اروپکو ترمنځ نښتو زور واخیست. سره له دې چې ایران تر اوسه پورې په رسمي توګه له شیعه مذهب حوثي اورپکو خپل ملاتړ ردوي، خو د عربي ائتلاف پر وړاندې د حوثي اورپکو له مقابلې د سپای پاسداران د قمندان د دوشنبې ورځې ستاینه له اورپکو څخه د دغه هیواد د ملاتړ څرګندوی کولای شي. د ایران د سپای پاسداران قمندان وایي چې په یمن کې انقلابیانو د ایران له اسلامي انقلابه الهام اخیستی دی او په سیمه کې د پراختیا غوښتونکو ځواکونو پر وړاندې د هغوی مقابله د ستاینې ده. په یمن کې د سیمه ییزو قدرتونو سیالي په داسې حال کې دوام لري چې د دغه هیواد ګڼ شمېر اوسیدونکي د بو د کموالی او د برېښنا د بهیر د غوڅېدو په ګډون له ډېرو ستونزو سره مخامخ دي. د یمن د پلازمینې اوسیدونکي هر دي څو د څښاک د اوبو د ترلاسه کولو لپاره څه باندې درې ساعته په لیکو کې ودرېږي. تاسو وینئ چې موږ د اوبو او ګازو له کړکېچ سره مخامخ یو. موږ اړ یو چې په نانوایو کې د ډوډۍ د ترلاسه کولو لپاره په اوږدو لیکو کې ودرېږو. موږ د خوراک، تیلو او ګازو د کړکېچ شاهدان یو. موږ د څښاک د اوبو له کموالي سره هم مخ یو. په یمن کې د اوسي اورپکو او تښتېدلي ولسمشر ته د وفادارو ځواکونو ترمنځ نښتو د یمن په دریم تر ټولو لوی ښار تاس کې هم زور اخیستی دی. تښتېدلي ولسمشر ته وفادار ځواکونه چې د عربي ائتلاف د جنګي الوتکو له ملاتړه هم برخمن دي هڅه کوي اوسي اورپکې له دغه ښاره وشړي. وسلوالو کسانو نن د پاکستان په ډېره غازی خان سیمه کې پر یوه ښوونځي برید وکړ. د پنجاب ایالت پولیس وایي په دې برید کې یوازې د دې ښوونځي ساتونکی وژل شوی او ښوونکو او زده کوونکو ته تاوان نه دی رسېدلی. برید کوونکي له پولیسو سره تر نښتې وروسته وتښتېدل. او فرانسې د اوو میلیاردو ډالرو په ارزښت پر قطر د رافال جنګي الوتکو د پلور تړون لاسلیک کړ. د دې تړون له مخې چې نن د فرانسې د ولسمشر او د قطر د امیر ترمنځ لاسلیک شو، دوحه به له فرانسې څخه څلوېښت رافال جنګي الوتکې ترلاسه کړي. ټاکل شوی ده د فرانسې ولسمشر فرانسوا اولاند سعودي عربستان هم وګوري. دا هم اقتصادي خبرونه. په کابل کې د 150 چاپخونو له ډلې څخه څه باندې 100 تړل شوي دي. د چاپخونو د ټولنې چارواکي وایي پر اومو موادو لوړې تعرفې له بهر څخه پر وارېدېدونکو موادو نه تعرفې او له بهرنیو چاپخونو سره د دولتي ادارو تړونونه د دې لامل شوي چې په هیواد کې د چاپ صنعت له ماتې سره مخ شي. د دې ټولنې په وینا د چاپ صنعت له ماتې سره به په ټول هیواد کې په زرګونه کسان وزګار شي.
په پروانه سیمه کې دغه چاپخونه یوه له هغو 500 چاپخونو ده چې له بشپړې ځوړتیا سره مخامخ شوي دي او د دې چاپخونې له 500 کارګرانو یوازې 15 تنه پاتې دي. په داسې حال کې چې په کابل کې څه باندې 500 نورې چاپخونې تړل شوي دي. د چاپخونو د خاوندانو ټولنه وایي چې دولت د خپلو اړتیا وړ چاپي توکو تړون له بهرنیو چاپخونو سره کوي او د بهرنیو چاپخونو د وارداتو ګمرکي تعرفه نه اخلي. خو د چاپخونو پر خامو توکو یې تر 2 سلنې پورې تعرفه لګولې ده چې دا کار د ډېری چاپخونو د ډېولي کېدو لامل شوی دی. ارګو توجه نشه ای صنعت کاملا از بین میره و باز دوباره مجبور هستن که کارها به ممالک همسایه مثل پاکستان و هندوستان و ایران باز دوباره چه شو. ای خو همیشه یک سیاست خارجی بوده که وقتی که یک صنعت یا یک صنعت رشد میکنه در این مملکت اونا نرخ خود خیلی پایین میارن تا که دوباره سقوط کنه. وقتی که سقوط کرد اونا پس نرخ خود بالا میبرن و یک سیاست دمپینگ است. د چاپخونو خاوندان وایي چې که حکومت له چاپخونو ګمرکي ملاتړ وکړي او د خپلو اړتیا وړ چاپي توکو تړون له کورنیو چاپخونو سره وکړي په هیواد کې به د چاپ صنعت پرمختګ وکړي. ای کیفیت او ای ظرفیت فضل خدا صنف چاپ افغانستان داره. اگر یک امانګي درست باشه و اگر سیستم و یا پروسه پروکرمنت وزارت معارف با امانګي به صنعت چاپ افغانستان باشه هیچ مشکل نداریم. همی کار به وقتش به صورت درستش انجام میشه، تسلیم داده میشه. د چاپخونو د خواندانو د ټولنې په وینا تر دا مهاله په هیواد کې د چاپ په برخه کې 300 میلیون ډالر پانګونه شوې ده چې څه باندې 8000 کسانو په چاپخونو کې کار کاوه. خو د چاپخونو په ځوړتیا سره د څکم 8000 تنو کسانو پر وزګارتیا سربیره د 300 میلیون ډالر دغه پانګونه له ګواښ سره مخ شوې ده. او دا هم د کابل په بازارونو کې د یو شمېر بهرني اثر په وړاندې د افغاني پیر به یو امریکایي ډالر ته 50 افغانۍ او 50 پوله، یو ایرو 48 افغانۍ او 80 پوله، د اماراتو یو درهم 15 افغانۍ او 80 پوله، زر هندۍ روپۍ 960 افغانۍ، زر ایراني تومنه 10 افغانۍ او 40 پوله او زر پاکستاني روپۍ په 1508 افغانۍ بدلېدل. او دا هم سپورتي خبرونه. د کابل د لویدیځ حوزې د غیږنیونې د غوراوي سیالۍ په غازي لوبغالي کې پیل شوې. دغو سیالیو د ترسره کېدو موخه د کابل د لویدیځ حوزې لوبډلې ته د 40 غوره غیږنیونکو ورپېژندل بلل شوي دي. دغه سیالۍ د تنکۍ ځوانانو په برخه کې پیل شوې چې درې ورځې به روانې وي. په دغو سیالیو کې د درې اویو کلبونو تر 250 زیاتو غیږنیونکو ګډون کړی دی. د هیواد د غیږنیونې فدراسیون د دغه راز سیالیو ترسره کېدل د غیږنیونکو د تخنیکي وړتیاو په لوړولو او دغه راز د افغانستان د غیږنیونکو ملي لوبډلې ته د نویو غیږنیونکو د ورپېژندلو په برخه کې ګټور بولي. عزیز جمع عزیزونای خود میتونیم بهترین چهره ها بهترین استعداد ها را جمع آوری بکنیم که در بین پنجون ما مسابقات بکنن و اون تیمای ملی ما را تشکیل بتنک. خاص ما هست همیست که مقام بالا بگیرم و رفال خوب هستن همش تکل هست. پنج ما شده که ما بسیار آمادگی شدید گرفته بودم یک عریف ما بردم حالا میخواییم دیگر عریف ما ببرم. د غیږنیونې فدراسیون وایي چې د پلازمینې په 50 حوزو کې د غیږنیونې د سیالیو له پای ته رسېدو وروسته د سږ کال په غبرګولې میاشت کې د غیږنیونې د ملي لوبډلې د غوراوي سیالۍ ترسره کیږي. او چلسی فوټبال لوبډله د انګلستان د غوره لیګ سیالیو اتله شوه. دې لوبډلې 1-0 په پایلې سره د کریستال پالس په ماتولو سره وکړه شول د 2014 او 2015 کال د لیګ اتلولۍ ترلاسه کړې. د چلسی لوبډلې د بریا یوازینی ګول ایدن هازارد وواهه. په بله لوبه کې منچستر سیټي لوبډلې د 1-0 په پایلې سره تاتنهام ته ماته ورکړه. له همدې سپورتي خبرونو سره زموږ د نن شپې خبري ټولګه هم پای ته ورسېده. تر بیا مو په لویه بخښونکي خدای سپارم.